السلام علیکم مینوال امید دارم چې تاسو به ټول روغ جوړ بوئ عزتمنو په کوواکې علاقه تونجو کې د یو کس یعنی یو کس فایرنګ وکړو دغه د فایرنګ په دوران کې عزتمنه د خپله ښځه او زوی خپله ښځه او زوی او لورې پکې ولګېده چې عزتمنه دغه دوران کې د ښځه او لورې قتل شول او زوی دغه د ډزو په دوران کې عزتمنه ډېره سخت زخمي شول راځئ مینوالو چې د خاوند ولې ته په خپله ښځې باندې فایرنګ وکړو او ولی قتل کول ټول معلومات عزتمن زه تاسو سره په دې ویډیو کې شریک کوم موږ ساده ویډیو تر اخره پورې ګورئ چې تاسو ته پوره معلومات درورسی کیم د دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته د یادګې نه حکم تاسو کو چارې زموږ په دې نیوز کلیک چینل کې نیو وي چینل هم نوی سبسکرایب کړئ مهربانو که تاسو زموږ د نیوز کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ خو کې وساره د ټاله نشان وه چې ها یو نوی معلومات ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې درورسی کی عزتمن یو خاوند را پاسې دل دې خپل خزیم قتل کړي او خپل لوریم قتل کړي چې په دغه دوران کې عزتمن ته د بیا دوباره ډزې وکړلې نو د عزتمن خپل زوی هم ویشتلو او زوی زخمی حالات په هسپتال کې پوته او ډېر په بد حالات کې دی چې عزتمن دغه کس بیا په تیښته کې کامیاب شوی دی او عزتمن د کوواک پولیس لګېدلی دی چې دغه کسان چې دغه کسان یې نیول نو د دغه کس عزتمن په تیښته کې کامیاب شوی دی چې جرم نه بعد بیا تښتېدلی دی او په تیښته کې کامیاب شوی دی مینوال زموږ د دې ویډیو مقصد عمده دی چې ښځې سره جنګ جګړې وکړي نو ډېر یخ دماغ ساتئ داسې مه کوئ چې یا وسلې ته لاس کړي یا خښتې ته لاس کړي یا لرګي ته لاس کړي نو عزتمن چې دغه شیانو ته چې لاس کړي نو حتماً به بیا یعنې ستاسو اراده دغه وي چې مونږ یعنې ښځه مړه کړو او که چېرې یاروئ نو بد چپ ته نه پاتې شه چې کله چې دې غوسه سړه شي نو بیا ورته ووایه چې تا ما سره داسې جنګ جګړه اخر په څه خبره باندې کوله نو مینوالو نو بیا به داسې سپیسه به داسې خبره هېڅکله مخې ته نه راځي چې مړي به پکې راشي مینوال زموږ د سره تننو زه معلومات د دیزې پورې د نوي معلومات لپاره د سره زموږ د نیوز کلک چینل د سره سبسکرایب کړئ خوا کې وساره د ټالې نشان وښئ ښا یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې درو